دا کومندري خوله ده او دا کلی مزرګرا دغه سړیم شاهد د ټول مزدوران جمع کړي دي او د راضیه شعبانی په حکومت په خلاف مظاهره کوي او خلکو ته پیسې نه ورکوي کاکا ایجه بیا ایجه دا وګوره دا څه خلچي دي څه دلته پاتې شول دا نمایندي چې دا ټولو تښتېدل نو خدای دې درته توفیق ورکړي دا وګوره کاکا څو روپۍ سره خبره کړې وه دا څنګه چتلې وې خبره مې او تا ویل کنه چې دونی وسو ما ما ته یو څه دا وګوره دا اشوانی مونږ غونې ځوانان لري او مونږه ملاتړ کو دا خلکو ته وګوره دا دا ټول شاهدان دي دا کله ولر دي دا ټول خل ویډیو کوي دا دا غزه ته وګوره دا تاسو خل چې دي دا ټول اشوانی په خلاف او دي خلکو ته پیسې ورکي او راځي دلته کوي یعنی فاطمه محقق حزب اسلامي ګلبدین حکمتیار دا ټول دا ټول اشوانی پر ضد لاریون ایجا بیایی دو دقیقه که ما گپ بزن به حق تا بطلبیم چند چند رفع میته به شما کی آمده بوده چه کامرا شما گپ زد چی گفت بر شما نه انی بطمان رو بیایی چه کدام نفرا بایسا میدن بیا بریم شرکت از کتا کار کنه خب چی میگیره تو سات دا بجره گفتا سینم سات تا چه انتا چند ماشه شما را مجا سات کده بود تا دا بجره کنه بایمش بوده کنه سینم تکا نه کتیازی حکومت اشرف غنی نمیتانی شما بگو دا خلقو بوده دا نمیم